بسم الله الرحمن الرحیم. بعد ورډ آرټ نه موږ تاسو سره لرو ډراپ کیپ. ډراپ کیپ زیاتر نیوز پیپر کې استعمالي که چا لیدلی وي. که تاسې وغواړئ چې د دې خپل پاراګراف د اولنۍ لاین غټ کړئ، دا یو نو دې ته ویلی شي ډراپ کیپ. لکه داسې ډراپ کیپ که نن واخلئ نه به او که ډراپ مارجن کې واخلئ داسې به راشي. دا په پیج کې ده، دا په مارجن کې ده. نو ګوره دا یو سټایل دی د پاراګراف اولنۍ لاین غټوي، خلاص دا یې کار دی. دې کې لږ شانتې آپشن شته. د آپشن کې دا وایي چې ډراپ کیپ څو لاینه ونیسي، 1 2 3 4 5 څومره خط نه فاصله واخلي، دومره فاصله. دا خو هماغه مخکینی آپشن دی، ډراپ کیپ نه وي یا مارجن کې وي، او یا فنټ سټایل د ډراپ کیپ څرنګه دې ځنه انتخابوئ. بس اوکې ولګوه. ګوره ډراپ کیپ اوس پخوا 3 لاین نیولې، اوس مثلا 5 لاینه نیو، 6 لاین نیولې، خط نه دومره فاصله لري. دې ته ډراپ کیپ وایي. که چېرته دا ورق تاسې چاپ کړئ یو ادارې ته د امضا لپاره لیږل غواړئ، نو سیګنیچر لاین پکې اضافه کړه. بس اوکې ولګوه. څوک سیګنیچر کوي؟ احمد خان سعادت. دا څه کاره دی؟ وایم ډایرکټر آف جی سی. که ایمیل ادرس لري دلته ولیکه، کنې اوکې کړه. ګوره اوس چې دا کله پرنټ شي نو د امضا دپاره احمد خان سعادت ډایرکټر آف جی سی دلته به امضا کوي. ټایم اینډ ډیټ که دا ریپورټ دی ته غواړي چې دې ریپورټ کې چې دا کله ولیکل شي دلته یو تاریخ هم ولیکي چې دا کم تاریخ کې دی، نو ډیټ اینډ ټایم باندې کلیک ولګوئ. داسې هر یو تاریخ څه د واخیسته، فرایډی اګست دی. ګوره په دې کې دا راغی. آبجکټ دې ته وایي که چیرې یو پروګرام کې دا یو کار نه کېږي، هغه بل کار مثلا محاسبه ده اکسل کې کېږي، ډیزاینینګ د فوټوشاپ کې کېږي، نو موږ ورډ فایل څنګه فوټوشاپ ته یا اکسل ته ویسو چې هلته ایډیټ وکړو. اوس وګورئ زه آبجکټ باندې کلیک لګوم، آبجکټس زم یو پروګرام خلاصوم، لکه پینټ پروګرام خلاصوم، دلته یو شی کار کوم. مثلا زه راځم دلته یو رسامي کوم، داسې یو برش اخلم، دا وړوکی برش مثلا اخلم او دلته یو رسامي داسې کوم. زه اوس وایم چې دا په پینټ کې مې دا رسامي وکړه، مګر دا رسامي موږ سره چېرته پاتې شي؟ دا په ورډ کې پاتې شي. نو داسې ګوره اوس وګورئ که زه دا رسامي وغواړم چې پینټ نه ورډ ته ویسم، بس صرف دا کلوز کړم، اتوماتیک هغه کم رسامي چې ما وکړه هغه ورډ کې پاتې شو. نو د آبجکټ په ذریعه موږ کولی شو چې د یو پروګرام چې خلاص وي د بل پروګرام مرسته ترې واخلو. او ایکویشن کې ریاضي سوالونه دي، که څوک غواړي کوم ریاضي معادله کار کړي، په دې کې ټول معادلات شته. به داسې کلیک ولګوئ، معادله به راشي او معادله کې صرف او صرف خپل قیمت وضع کوي او رایټ کلیک پرې وکړئ او اپډیټ یې کړئ. دې نه علاوه په دې ساحه کې که موږ راشو ځینې سمبولونه دي چې هغه خلک لیکل غواړي، هغه هم په دې ایکویشن کې شته، لکه کسر سوالونه دې کې ولیکئ، سکرپټ طاقت وغیره دې کې ولیکئ، راډیکال دې کې ولیکئ، انټګرال دې کې لیکل کېږي، لوی لوی اپریشنونه دې کې کېږي، بریکټس، فنکشنې، لیمیټ، مشتق، دا ټول په دې کې میټرکس، دا ټول پکې شته دی. نو زه خو په ریاضي باندې نه پوهېږم، که څوک پوهېږي بس داسې کار کوي. دې ځنه سمبولز هم ځینې علامې که تاسې الفا بیتا ګاما لیکل غواړئ دې ځنه هم لیکلی شي. بس کلیک مې وکړو اتوماتیک به دلته انزرټ شي. دین آخر موږ سره ځینې سمبولونه دي، که تاسې غواړئ ځینې سمبولونه استعمال کړئ، لکه قیچي، ټلیفون وغیره، چې په هر یو داسې کلیک وکړئ هغه سمبل به درته انزرټ شي. داسې سمبل دی. که همداسې نه انزرټ کول غواړئ، شارټکټ والا جوړئ، بس مور سمبلز ته راشه. په دې ځای کې نور سمبولونه هم شته، بلا کټګوریان دي، هر کټګوري باندې چې کلیک کړي جدا سمبلز دي. لکه زه وایم چې دا یو آینه کې دې دپاره یو شارټکټ ورکوو، مثلا کنټرول سی ډبلیو، نو دا اساین شو. اوس چې کله هم دا دې په کار وي که نه، دلته چې کنټرول ډبلیو ووهئ دا خپله راځي، کنټرول ډبلیو. ګوره څو وارې چې کنټرول ډبلیو ووهئ دا راځي. نو دا و تاسو سره سمبولز، او دا و د مایکروسافټ انزرټ د مینو خلاصه او ختم.